وایي د ژوند په هر پړاو خونخواره حادثه پرته وي. د ژوند په هر پړاو خونخواره حادثه پرته وي، په هره لاره نوې سانحه پرته وي. مهرباني جي مهرباني. او د ژوند د خوړ د شوره داسې غلي شوي یو چې بابا د ژوند د خوړ د شوره داسې غلي شوي یو چې لکه چې جرنده پارچاو شوي وي سړه پرته وي. بابا د مړو په ځای ورله ماتم په دې ژوندو په کار دی چې ادیره کې یې بې ګوره جنازه پرته وي. مهرباني جي. او د مات زړګي د کیفیت تصویر مې داسې جوړ دی. د مات زړګي د کیفیت تصویر مې داسې جوړ دی، کور چې لوټ شوی وي او ورته یې جرنده پرته وي. په ورځو شپو کې څه خلل راغی که مونږ ښه نه یو، د زړه په ښار مو په رڼا ورځې تیاره پرته وي. ډېره مهرباني. او سړی به څنګه د رنګونو تماشې جوړوي؟ سړی به څنګه د رنګونو تماشې جوړوي چې ځای په ځای لا پښتنه وینه تازه پرته وي. ډېره مهرباني. او بیا وایي چې سړی به څنګه د رنګونو تماشې جوړوي چې ځای په ځای لا پښتنه وینه تازه پرته وي. او شکریه جي شکریه ناز صاحب مهرباني چې د خپل وطن په جهالت مې شعور وبوګنوي سر. د خپل وطن په جهالت مې شعور وبوګنوي، چیرله چې سره چرته د قبر په خزه پرته وي. ډېره مهرباني چې مهرباني د خپل وطن په جهالت مې شعور وبوګنوي. چیرله چې سره چرته د قبر په خزه پرته وي. مهرباني. او بیا وایي چې مونږ په رڼا پسې په ژوند داسې تباه برباد یو. قیس صاحب ناز صاحب مونږ په رڼا پسې په ژوند داسې تباه او برباد یو لکه په وران قبر چې ماته مړه ډیوه پرته وي. مهرباني جي مهرباني. او بیا وایي چې زه د خپل ژوند ماښام ته داسې پاتې شوی یم لکه سحر ته چې د جمعې اوږده شپه پرته وي. صاحب ډېره مهرباني. زه د خپل ژوند ماښام ته داسې پاتې شوی یم لکه سحر ته چې د جمعې اوږده شپه پرته وي. او ځان ته که روغ وایو جو سپین رښتیا دروغ به وایو. صاحب ځان ته که روغ وایو جو سپین رښتیا دروغ به وایو. ریخي چې مولمن تر ګریوانه پرته وي. ناز صاحب کاکا خیل صاحب. او بیا دا شعر دی جي چې د تعصب دا ځناور دی ښکرې نه جنګوي. دا خاریه به ګورې ټوله ادیره پرته وي. ډېره مهرباني شکریه. او بیا وایي چې ژوند په یو داسې کیفیت کې بې رڼا تیروو لکه یو تاخ کې چې زنګ شوي مړه ډیوه پرته وي. مهرباني. او بیا وایي چې ممکنه نه ده چې خپل ځان به راته یو ښکاره شي. قیس صاحب ممکنه نه ده چې خپل ځان به راته یو ښکاره شي تر څو چې مخ ته راته ماته آینه پرته وي. او پرون سحر پسې د زړه د کیفیت ته ګورئ. په نیمه شپه کې چې تیاره په ادیره پرته وي. او مهرباني. آخري شعر دی چې د ژوند په سختو کې حسرت چرته غلی نشي. ستا خاموشۍ کې ګورې لویه هنګامه پرته وي.